د هیلو للمه. زما د هیواد ستم ځپلې ښځې ومې بښه، زما د هیواد ستم ځپلې ښځې ومې بښه، زه درته بیا د خوشحالیو ډالۍ نه لرمه. بیا د زخمي زړه څو زخمي هیلې درلیږم درته، د بېغمیو د غمیو ډالۍ نه لرمه. زما د هیواد ستم ځپلې ښځې ومې بښه، زه درته بیا د خوشحالیو ډالۍ نه لرمه. بیا د زخمي زړه څو زخمي هیلې درلیږم درته، د بېغمیو د غمیو ډالۍ نه لرمه. تا ته د کومې آزادۍ مبارکي ووایم، تا ته د کومې تورې شپې د سهار زیری شمه، تا ته د کومې غم لړلې قصې پای ولیکم، تا ته د کومې شنې باغچې د بهار زیری شمه. لا دې په پښو کې د پیړیو زنځیرونه پراته، لا دې زړه ډک دی له ناکامه ارمانونو ځنې، لا دې قفس کې د عمرونو ترانې بندې دي، لا دې خالي دی د ژوند باغ له سرو ګلونو ځنې. لا دې پر وچو شونډو ګل د خندا نه غوړېږي، لا دې د تاندو هیلو للمه باران نه پیژني، لا دې د مینې ګل غوټۍ په سرلنۍ نه ښکاري، لا دې ژوندون د نیکمرغیو جانان نه پیژني. که تا آزاده شې نو رسم د سنګسار به څه وي، که تا آزاده شې نو رسم د سنګسار به څه وي، د نامردانو د پیړیو افتخار به څه وي. که تا آزاده شې نو دیو به د ستم څه کوي، د طالب لښته د ملا د ګیرې دار به څه وي. که تا آزاده شې د دین ټیکهدارانو ته به څوک د رټلو زورولو بهانه ورکوي. که تا آزاده شې نو څوک به د غیرت په نامه ستا د وهلو د وژلو بهانه ورکوي. که تا آزاده شې نو رسم د سنګسار به څه وي، د نامردانو د پیړیو افتخار به څه وي. که تا آزاده شې نو دیو به د ستم څه کوي، د طالب لښته د ملا د ګیرې دار به څه وي. که تا آزاده شې د دین ټیکهدارانو ته به څوک د رټلو زورولو بهانه ورکوي. که تا آزاده شې نو څوک به د غیرت په نامه ستا د وهلو د وژلو بهانه ورکوي. ویښه شه پاڅېږه له پښو دې زنځیرونه مات کړه، ویښه شه پاڅېږه له پښو دې زنځیرونه مات کړه، د اسارت د تروږمیو زندانونه مات کړه. ناکامو هیلو ته وزر د الوتلو ورکړه، پاڅېږه ووځه له ځانه قفسونه مات کړه. اوس خو اسیره یې زهیره یې آزاده نه یې، اوس خو اسیره یې زهیره یې آزاده نه یې، د خوشحالیو د رڼا پر ښار آباده نه یې.
اوس خو باران د ماتمونو د په سر ورېږي، اوس خو باران د ماتمونو د په سر ورېږي، د غمو پیټی پر اوږو ګرځوي ښاده نه یې. نو د وطن غمو خوړلې ښځې ومې بښه، نو د وطن غمو خوړلې ښځې ومې بښه، تا ته د کومې آزادۍ مبارکي درکړمه. د استبداد په قفسونو کې اسیرې مرغۍ، د استبداد په قفسونو کې اسیرې مرغۍ، زه به د کومې نیکمرغۍ مبارکي درکړمه، زه به د کومې نیکمرغۍ مبارکي درکړمه.